په خیر چې د پیسو په بدل کې خپل اولاد خرڅی نو نه پښتون دی او نه دا چې انسان دی بلکې ډېر بے شرم انسان دی او هغه خلک چې سره انځي نو هغه هم په انسانانو کې او په پښتنو کې شمار نه دي کسه چې د ځینې خلکو دا خیال لري چې او پښتانه دا کار کوي خو فی زمانه چې واقع پښتون وي او واقع فی زمانه انسان وي نو دغسې کار نه کوي. پسواد کې په بریکوټ کې یو کس خپل دیارلس کلن لور په لس لکه روپۍ باندې په او یو او یا کلن سړي باندې خرڅه کړې ده. په شپږم کې سبق وایي او پولیسو اوس دغه واده ودرولی دی او دا ماشومې خبر کړي هم نه ده. دا د سکول کې وه چې د دې رشتې مخه کړې ده په لس لکه روپو باندې. د وی نیوز خبر دی. وی نیوز یو پرایویټ ویب سایټ دی، انډیپینډنټ ویب سایټ دی یا خبری اداره ده. دا غیر رپورټ کړي دي، بیا هم سب هم نیوز هم رپورټ کړي دي. خو د لس لکه روپو په بدل کې خپل لور خپل زوزاد خپل د وجود نه پیدا بچی خرڅول دا ډیر د شرم کار دی فی زمانه. اوس یو سډیر ملګری دا وایي چې او پښتانه دا کار کوي په ځینو سیمو کې به کوي خو لکه د یوویشتمې صدۍ څلېرویشت کاله وشو په یوویشتمه صدۍ کې څلورمه حصه برخه تېره شوه بیا هم خلک دا کار کوي. نو دا ډیر د افسوس ډیر د شرم او ډیر د پیغور ځای دی. او که مونږ ته پنجابیان وایي ما کتلی دي ځینې کمنټونه په مخ په ټویټر باندې خاص کر په ایکس باندې اول ته خلک دا قسم پیغورونه کوي چې پښتانه غني خوقیان دي لونه په پیسو په بدل کې خرڅوي. او ما دا غینې څه سکرین شاټ هم اخیستي وو شاید زه وګورم موبایل کې به ډېر لاندې تلي دا شپږته میاشتې وړاندې خبره ده. خو دا افسوسناکه خبره اوس هم فی زمانه شته چې ته د دیارلس کالو چې هغه په شپږم کې سبق کوي او ته خرڅوي د لس لکه روپو په بدل کې. نو د خدای ظالمه چې ساتلی نشي نو پیدا کېسه له دونه بچیان چې بیا یې په اور کې وراچي بیا یې د ژوند یو په ژوندینې باندې جهنم ته وراچي بیا د هغې د جذباتو د هغې د خیالاتو د هغې د ژوند د هغې د انساني احساساتو د هغې د صحت بیخي خیال نه کوي. هغه لس لکه روپو راغستی منګایې راغستی خپل زوی له اکثر واده کوي او لور پکې ورکي ماشومه دا ډېره د شرم. یعنی ته زه د یوې زنانه سره د هغې نه ژوند تېروم ښځه ده غټه ښځه ده بالغه خو هغه ما زما د ماشومې خور او د لور په بدل کې ما راخپله کړې ده. نو ته فکر وکړه دا څومره ډېر دردونکی غوندې یو کري عمل دی او دا چې څه کې نو که دې ته لږ فکر وکړې چې دا ته څه کې لکه یا دا ته د څه په بدل کې دغه پلیر یا دغه خوشحالي یا دغه هوس چې ته سړی نو دا د څه په بدل کې سړی کدی تم فکر وکړو نو یقین وکړه چې ډېر بدلون به راشي. ډېر خلک داسې وي چې هغه د لوڼو په بدل کې ځان لا لوڼو په بدل کې او دا سړی چې کوم دی نو بیا کلن دی او بچو یې هم ودونه کړي دي بچو یې هم ودونه کړي دي او د بچو یې هم بچي دي. دومره د شرم خبره. سواد په رپورټ کې یو کلی ورکړو خدا دا سواد په رپورټ او د باجوړ او د دیرو د بونیر او د شانلې خبر نه ده. زه په زیاده خلک پیدا کیږي او په ځلو سیمو کې خو اوسم د ولور په بدل کې بچیان خرڅیږي شل لکه او پنځل لس لکه. یو ډیر افسوسناک کوم دی ویډیو مې کتا یو کوچیانو سره افغان ټی وی پروګرام کوي نو هغه د قیمتونو د خبرې کیږي لګیا دی یاره دومره غنډه اخلو په دومره باندې اخلو دا کو هغه کو نو اخوا ته زنانه وته غینکره یاد کچ دام په سو اغستې نه هغه ورته چې دا خو مرزان اغستې زه کچ دا خستانه و په درې لکه مغستې کوم سلور لکه مغستې دا سومره د یو انسان سپکاوی دی. یو انسان ته سومره لاندې کتل دی. یو انسان سومره یعنی د سیزونو په شان بدلول نو دا ډېر افسوسناکه خبره ده. په دې به سړی څه ووایي خو بس دار چې یو بل ته دې وریادی چې یو پلار د لور په بدل کې ځان له ښځه راولي یا زوی له ښځه راولي او دغه زوی او دغه ښځه میلاویږي په د سیک اپ پلیر یعنی د خوند لپاره د هوس لپاره یا جنسي رشتې قایمیږي نو بس لږ دې دا فکر وکړي چې دا د څه په بدل کې دا کوي نو شاید لږ غیرت لږ احساس راشي. یعنی ادروایز دا قسم خبرونه ډېر زیات افسوسناک دي ډېر زیات شرمونکي دي ډېر زیات دا د انسانیت په لمنداغ دی. شاید حیوانات هم دغسې ونې کې د هغې هم یو سرټن ایج وي د بلوغت یا دغسې د فزیکل
جسمانی بلوبل دی او دا چې هغه باقاعده انسان سټراکچرډ شي باقاعده اسکیلیټن یې وجود دی عقل بالغ عقل بالغ یوازې دا نه چې جنسی طور ته سړی بالغ وي عقل بالغ جسمانی عقلی ذهني دا ټول بیا په هغه باندې ټول زمونه خو پوهیږي دلته ظاهر ده په انټرنیټ چې کوم سړی موجود دی نو هغه بیا په دې معاملو خو پوهیږي هغه ته د وینا ضرورت نشته خو که داسې خلک کوي نو یاره بس دا حقیقت دی چم ګاون خلک څوک بس البته چې څوک یې اپرو کوي څوک یې سر انځي نو هغه بیا هغه له شرم پکار دی نه د ماشومې نه تپوس نه د ماشومې د ایج تر منځه دومره ایج ګیپ یعنی دومره د عمر تفاوت بیا هم داسې کار ډېر افسوسناک خبره وه بس همدغه سمې پویلی شو که تاسو شعر به کورم ودان.